الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. كتاب التوحيد لشرح بسلسلة كي زمان دا مبارك درسونه او پاغي کې مونږه اخرنه باب بیان کړو، باب ما جاء في الرقى والتمائم، دمونه تاويزونه بندونه تارونه کنجکې او چې دسې سمه سلې دي د هغې تذکره شي و تفصیلي چې دا صحوكم لريب شريتك دلتا دا مسألة دير پر بياني دا چه مؤلف رحمه الله مخي دا خبر وزيها كده و تفسطبا ياده چه دا لا إله إلا الله مطلب دا دا چه زان بدا شركنا لرساتي بيتا تاغ شرك بياني جي شرك ستاوي باز اقصابي بكي بياني كلو نن به یونی مسئله بیانی یونی باب نو انشاءالله مؤلف رحم الله باب من تبرک بشجر او حجر و نحوهما دا باب دی بیان کرده وړه دی برکت طلب کول د ونې نه یا د ګټې نه یا د دې په شان نور وغیره لیر همه موجود برکت طلب کول برکت اغسته د ونی نه یا د ګټې نه یا د دې په شان نور برکت ته مسله دا یو لنډه او پلنه دا یو پلنه اوږده موضوع ده او غټه مسله ده خو زه به کوشش کوم د الله په توفیق سره چې خیر واضح کم چستاسو ذهن تا کوزش دیزی کیوی من تبرکا چاچی برکت طلب کهو تبرکا مطلب برکت طلب کهو البرکت غخته او دا برکت ستوی پر عربی کی البرکا کثرت الخیر دیر خیر دیر خیر او اغا خیر چی پیوزی من دی مضبوطی دیتا برکت وی او دا برکا غستی شوی دا برکا ندی البرکا او برکا پا ربی که اغزی داوی چی اوبا بکی جمکی نو کم زکی چی اوبا جمکی دا اغزی نغوره دا چی اوبا بکی روانی وجه دا چی یو خو اوبا دیری یو اوبا دیری او بل پا دا غزی که مضبوطی یه همیشه دا پارنه دا برکت کم دا مانا پرتر دیر خیر او همیشه ای بازوی دی اغسطه شوی دا بروک نه او بروک دا اوخ دی که نستو تا وی نو کل چی اوخ کینی نو دی مضبوط شو پا یوزی بانده دای لغوی معنی ده دا برکت دا مسئله تفصیلی مسئلہ رہا زبا کوشش کم جی راغون ڈیکم او تاسو پی خب ہوا کم او زمانگا دیر ملگری دیر رونہ با دا برکت تا مسئلہ داول پی رہو ری وجدار چی دیر علماء و ملیانو دی مسئلی وضاحت منگ تا سرین رہ کرے چی برکت تا دا چانا غستے شی و دا چانا نیشی غستے او دا برکت پسکی او پسکی نئی تفصیلی مسئلہ تلتوی من تبرک بی شجرین چاچی دا ونی نا برکت طلب کو ونکا حروی نا ونی لکا دا عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ پا دور کی خلق با دا آغا ونی خوالت لو دا کمی ونی لاندی چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا صحابہ کرام اسر بیعت کرام بیعت الرضوان
وخلق بقى غوني لتلوي ده ونا سدى بركتي ده تغينا ببركات وقته عمر بن الخطاب رضي الله عنه غونا بريكلا وختم هيكلا او حجر يد كاننا بركت غسته دي خلق دي كانونا وقبروننا بركت غالي التزيد دي برجي بركت تي واخليا لك بحجر اسود ما الله ستي دي بركاجي تي بركت تي واخلما دي مسليم تفصيل لاش ونحويهما ودي بشان نور دي بشان دير زيت لك بركت غسته ده قبرنا بركت غخته دنيا كانوا خلقنا او دي سنور ليري مسلي دي شلغي تفصيل بكو ان شاء الله بدي درسك اولاني مسألة دا ياد ساتي طول نمخك سوال داري چه بركت تا چا دا طرف نئي دا اهم سوال لي كتا سردي پو جواب بنزن پو كونو طول مسألة بدا تحلش بركت تا چا دا طرف نئي او زبار بر توسط دا خبر كوما چه دا عقيدي دا درسونا دا توحيد دا درسونا دا بلق كيدي شي دراني او پا دي باني با پويدا كيدي شي لگراني خوجه دا غي دادا چه منگ دا دي توحيد سرا دا عقيدي دا مسلو سر دي ردت نئيو زمان بمخ كدير ندي بيان شوي او كا بيان شوي دنو منگ عقيدة دا غي توايو چه الله خبال رب منم و پیغمبر صلى الله عليه وسلم خبال پیغمبر منم و خبر ختم شو نو پا دي سوال باني زان پو اکو چه برکت دا چا دا طرف نده قرآن و حدیث دا دي خبری ندک دي چه برکت ورکون کے ذات یک یوازی رب العالمین دي اللہ چه واری پچا کی برکت واچه اللہ چه واری پچا کی برکت ناچه و قرآن کی اللہ دا خبر کرده سورة الملک باولا کی تبارک اللذی بیده الملک وهو على كل شيء قدير تبارك بركتون والده آغا رب چه باچهي طوله داغا پلاس كده نو بركت ورکون که سوك شو الله شو يطول بركت داغا پلاس كده فبنزي كاللوي ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين ديزي كم بركت والذات يغا الله دي فبنزي كاللوي فتبارك الله احسن الخالقين دا لفظ تبارك چه دیکھنا دا صرف دا اللہ دا پارا استعمالی کی صرف دا اللہ دا پارا دا دین دا فائدہ چه برکت ورکون کے ذات برکت والا ذات اگر سوکتے اللہ سبحانہ وتعالی خانو کی دیشو سلامات دا ہوئے چه نمتو رجتا دین انکارو کو چه بیشی کی برکت نشتی نا مدانی دیویلی چه شتی دشتی سوال مانے دے کڑے ورکون کے سوک دے برکت اچون کے سوک دے زمان دا سوال لے دیس خو برکت شتی با پیغمبرانو کی برکت شتی با نیکانو خلقو کی برکت شتی با مکہ کی برکت شتی با مدینہ کی زیرت بھی روان تفصیل کے بطلیر مثالوں نے بیان کم خو آیا کعبہ کی چکم برکت تے یا پا حرم مکی کی چکم برکت تے دا دا حرم پزان کی بخپل دا برکت راستے نا اللہ پا کی برکت اچھو رہے گا مبارکا اللہ وی برکتی زیرے خواہ دا برکتی زیرے چا برکتی کرے دے اللہ برکتی کرے نو چا اللہ برکتی کرے دے نو دے دا خپل زان نچال برکت ورکولی شی نیشی ورکولی دا قانونیت ساتھی دی سب دیر مسئلی حل شی برکت ورکون کے ذات سوک دے اللہ دے برکت اچھول کے ذات سوک دے اللہ دے کب کم مخلوق کی برکت اچھولی نداغی مطلب دانے لی چی منگ با داغ مخلوق خوال زو داغ نبا برکت وارو الا باز استثنائی حالات تی غر روان دی انشاءاللہ خدا باقی دا بنیادی ساتے چی اصل خبر دا برکت اگر دا اللہ سبحانہ وتعالی پلاس کدا خواہ برکت گرے پا ذات کیمی یعنی یو انسان دے پا اگر کی برکتی لاغ پا ذات کی برکت پا زی کیمی برکت پا صفاتو کیمی طول مسئلو تفصیل بکو خو عام خبر دادا چی برکت پا دو قسم دے یو عام برکت او دویم خاص برکت عام برکت چی عام خلق تی فائدہ اخلی لکا برکت دا باران دا باران دا با برکتی دی کنی دی سا برکت تی باران خلق تفایده اخلی
فصل تفاي داخلي ساروي تفاي داخلي زمكة تفاي داخلي نو ده بركتي شو كنا شو الله ده بركتي ويلي سوي ونزلنا من السماء ماء مباركا الله ما ده اسمان نوبرا ورولي لسدي بركتي وبدي هذا بركت خاصة كعام ده عام ده خاص ده دخل طول ده باره ده بركت عام ده خباز بركتنا اغا خاستي وغير رزو ده خاستي كي مسألة ده خاص بركت لك پیغمبرانو تا الله سبحانه وتعالى ده إبراهيم عليه السلام وده كور ولا وبارك وي رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت الله رحمتي وبركتنا دي بتاسو باندي ده خاص رحمتي بچا باندي وبركت إبراهيم عليه السلام وده غب كور ولا باندي نوح عليه السلام وبارك الله وي اهبط بسلام منا وبركات عليك فنوح عليه السلام كي بركته ده خاص بركتي خا عيسى عليه السلام وجعلني مباركا اينما كنت الله بما كي بركته شوله دغشان فمسجد حرام كي بركت فمسجد اقصى كي بركت فمسجد نبوي كي بركت ده خاصتي كعام دي خاصتي يا لك بخبرو كي بركت ده الله بخبرو كي بركت ده قران شيري ده مبارك كتاب دي عشان الرسول صلى الله عليه وسلم بحديثنا كي بركات زكتي حديثنا التفصيل كي وتوزيح كي ده قرآن نو بدي تقسيم خبو شوي كنا بركات بسوق قسم شو عام خاص عام چه طولت دي فايدة ده خاص وبازو كي لي اغبا انسانان مشتي زين مشتي صفات مشتي اغي تفصيل باتوكم ان شاء الله دوهم تقسيم ده بركات داده ده بركت تطلب كول تبرك دي دوي تبرك بركت طلب كول تا يو اغت بركت اغسته چې شريعت اجازه ور کړل او دوی باغ چې شريعت اجازه نه لري ور کړل شريعت چې کوم ځکه اجازه ور کړل ده بركت تطلب کول لکه بركت اغسته د رسول صلى الله عليه وسلم د ذات نه او د آثارونه پر رسول صلى الله عليه وسلم کې ټول بركت دي داغه په ذات کې برکت ته داغه په کارونو کې برکت ته داغه په ناست پاست کې برکت ته داغه په هر څه کې برکت ته او داغه نه برکت انسان د شي طلب کولای شي داغه د آثار نه چې به زه د رسول سم د وختو وختو میزان سره خو دی سره لپاره ها برکت ته لپاره د رسول صلی الله علیه وسلم کپڑے میزان سره خو دی سره لپاره د برکت ته پاره باقي د لزم مثالونه درکم لکه عائشه رضی الله عنها روایت ده و صحیح بخاری کې داده وی چې ان النبي صلى الله عليه وسلم كان ينفث على نفسه في المرض الذي مات فيه رسول صلى الله عليه وسلم چې کله بیمار شو په کومه بیماری کې چې وفات شو نو رسول الله صلى الله عليه وسلم بزان باني دا اخرني سورتون وي قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الناس فلما ثقل كنت انفث عليه بهن كلا جي رسول الله صلى الله عليه وسلم دير بمار شو او بزان بيد سورتون نيشو ويلي بزان بيد سورتون نيشو ويلي نو ما ببي سورتون وي سورتون وبما وي وامسح بيده نفسه کله چې ته په چا باندې دمه چې د خپل لاس به د هغه په بدن کې دي کنه وایي ما به د رسول صلی الله علیه وسلم لاس راواغستو د هغه په بدن به مې وهو ولې لبرکتها د هغه په دې لاس کې څهو برکت خه دغه شان به هغوی برکت اغستو د رسول صلی الله علیه وسلم د ویښتو نه په حج کې دا واقعه راغلی انس بن مالک رضی الله عنه روایت دی وایي چې ما رسول صلی الله علیه وسلم ولیدو د حج په دوران کې والحلاق یحلقه او نایلی گید ویخته تی سکرو اغیتی لرکرو وخری لیتی و اطاف به اصحابه صحابه کرام تی گیر چا پیر ولارو در رسول سلم نه ولی گیر چا پیر ولارو فما یوریدون ان تقع شعرتن الا فی ید رجل هر یو لاس نیو لگی چی در رسول سلم دا ویخته مبارک دی چا پلاس کی ولگی زمان پلاس کی ولگی خا در رسول صلی الله علیه و سلم د خولینه برکت اغسته اغه دیسه
انس بن مالك رضي الله عنه ورسول صلى الله عليه وسلم يوبير بمونكو سراغي فقال عندنا فقال عندنا سوبر دي عربي جبا سيز ذكري لي كنا هم بدي قرآن وحديث من سرين نشي بويده فقال عندنا مطلب داني جي فقال يعني خبره وكلا فقال نسا مطلب دي قيلو ليه وكلا فقال عندنا سي وكلا قيلو ليه وكلا فعرق فدي قيلو ليه كده رسول صلى الله عليه وسلم نخولي لاري جي سنت نخولي لاري جاءت أمي بقارورة نزمان مور ده شيشي وبوتل رولو ده سرب باري رولو فجعلت تسلت العرق فيها فدي بوتل كده رسول صلى الله عليه وسلم خولة بايدا رسول صلى الله عليه وسلم رباسد جي سنگ رباسد ويا أم سليم ما هذا الذي تصنعين اتسكارك نو أغيوته ودو روايات وهذا عرقك نجعله في طيبنا وإذا استاد خوالي دا منك سر كورك خوشبو برتر بأي كي بگر وڑاكو نجي زمانك خوشبو بخ خوشبو دارش أو بل روايات كرزيو يا رسول الله نرجو بركته لصبياننا كورك بكيدو نجي زمانك دا ما شمالان تم بركتش كورك بستاد خوالي كيدو نجي ما شمالان سشي بركتش خواه در رسول صلی اللہ علیہ وسلم در لارو نیم برکت اغسته اغدی سی ابو موسیٰ رضی اللہ عنہ وی ولی دلی غلام زمان پا کور کی یو ماشوم پیدا شو اللہ را لزوی راکو فا اتیتو بهن نبی صلی اللہ علیہ وسلم ناغالک مرور در رسول صلی اللہ علیہ وسلم فسماہو ابراہیم وی رسول صلی اللہ علیہ وسلم رنوم کیخو دو ابراہیم فحنکہو بتمرتن ودعا له بالبركة ودفعه إليا رسول صلى الله عليه وسلم كجور رواغ استبدأ خبال خلقه وجوهلا مهديكرا بيد ما شون پا خلقه ووالا أو ويداغ دا بارا دا بركة دعاو وقتا ندا ببركة غستو دا رسول صلى الله عليه وسلم دا لا علونا أو دغشان دا خندق واقعات استماع تفسيرين بانا كدو جي جابر رضي الله عنه برسول صلى الله عليه وسلم بسراغ أو غا اكند كنستا رسول صلی اللہ علیہ وسلم گزار کو چلی اللہ سے اچھت کرو نجابر رضی اللہ عنہ ولیدو چاہتا پا خیرتا باندی دلوگی نکانی تڑلیو نراغ کور تخپلی بی بیتے ہوئے وی رسول صلی اللہ علیہ وسلم بدیس حالاتو لی دلے حقیقتو چی کور کی دقا ساروے والار لے او لگوڑا پراتے دیئے تا رسول صلی اللہ علیہ وسلم راولا و یوسو کسان دی نزان سر راولی اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم تا خبر اوکر رسول صلی اللہ علیہ وسلم خواتا چی ورغی و یا رسول اللہ تعالی انت فی نفر معک تراش یوسو کسان بزان سر راولی ولی و ذالک لقلت الطعام خوراک لگو بفصاح النبی صلی اللہ علیہ وسلم رسول صلى الله عليه وسلم يا أهل الخندق خندق ولو إن جابرا قد صنع لكم طعاما فحي هلا بكم جابر وخراك تارك رازي طول لازي كورت مندق لأخذي تيوي تباش وسنج ويخو طول تيوي دير وخيار خزي ويتاو تويل ويشي لك سان راشي ويمو تويل ويشي تاو تويل بياغب خبل كار خبوي بیئے پرے دا بس مخفل کاربانے خب ہوئے کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم جابر تو ہوئے وی کٹوئی با نکوزوئی کٹوئی با نکوزوئی اولا چکم تا سواغی گلی دی اغین با دوڑی نپخوئی سب روکی چیز درش حاصل دا جی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کلالتا وراغیخ پر لاری مبارکی پای کی واچ چولی او آغا غوخا و آغا دوڑی اغوی خوالا و خوالا و خ طول خندق والا مالشو او رسول صلی اللہ علیہ وسلم تیمو خوڑا او بکور کی بیام آغام را پایتشو بیا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دیزی کی دا برکتی رسن واغستو دا لعلونا رسول صلی اللہ علیہ وسلم برکتی انسان دے پا ذات کیم برکت دے پا افعالو کیم برکت دکہ شیخ الاسلام تیمیہ رحمه اللہ وی رسول صلی اللہ علیہ وسلم مدینی تر آغام مدینی والا طول برکتیان شو علم وتميلاوشو
جنت وته ملاو شو دا برکت ته چا شو د رسول الله صلی الله علیه وسلم زما د خبري مطلب دا دی چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په ذات کې برکت ته په افعالو کې برکت ته او دا هغه د آثارو نه دا هغه د ذات نه انسان برکت اغستی شي خدا خبره ساتي دا صرف پیغمبر صلی الله علیه وسلم په پیغمبر باندې بل څوک قیاس کولای شو موږ نشو کولای د رسول الله صلی الله علیه وسلم بعد غوره انسان ابو بکر صدیق رضی الله عنه دی سوک تی اوخی پی یوزی که چی سوک را غلی و دا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ صحابه کرامو که سوک را غلی دا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ویختون یو ویخت در زن سر وڑای یا دا غب بدنی لا سرخ کو دی یا دا غب خولی وڑی یا دا غب لالو نی برکت غستی دا پی یوزی کم ندی ثابت و دا مسئله خاش و بچا پوری رسول صلی اللہ علیہ وسلم پوری خودیزی که یو سوال منگوی دا رسول صلی اللہ ذاتم برکتی دے کارم برکتی دے ہر سا برکتی دے خو آیا پا کمزی کی چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم منز کرے دے او علت پاتی شوے دے یا علت وقتی رکڑے دے دا آغا زین برکت منگا غستے شو او کنا دا اہم مسئلہ دا عقیدی سر اہم مسئلہ جی تعلق ساتی قرآن و حدیث کی دیسی سر دلیل نشتی پا دے مسئلہ باندی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا کمزی کی کشوے پا کمزی کی وقتی رکڑے پا کمزی کی منز کرے علت چی دے تداغ زین برکت اخلی دا نیشت قرآن و حدیث کی او ندا دا صحابه کرامو طریقه وا ندا دا صحابه کرامو طریقه دا ولی زکر چی دا لار کلویگی شرک تا او بدی کرتی یو واقعه بیانکم امیر المؤمنین عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ دا مکین مدینی تروانو چی کل سحر شو او دا سحر دا منزو کوی رأى الناس یذهبون مذهبا داخلك بيقول لها روان دي طول طب وسيك عين يذهبوا هؤلاء ده شت روان دي وي أمير المؤمنين خلقته مسجد صلى فيه النبي صلى الله عليه وسلم ده وي جمعات تي پیغمبر صلى الله عليه وسلم بكي منذكرة وهم يأتون ويصلون فيه دوی مالت منزونا كينا وي ده زي بركتي ده چا بكي منذكرة رسول صلى الله عليه وسلم ده دي قصة ده لك مديني ده جتاسو لارشي وزمان داخلك گرزي فیوزی که ولادی ببلزی که ولادی ببلزی که ولادی ببلزی که ویدای جی برکتی زی ندی خا اغاو تسوی نشنا خبر اوکر انما حلق من کان قبلكم بمثل هذا استاسونا مخکینی امتون چی تباشیوی دی اغام پا دی کار تباشیوی دی پا دی خبرو پسی بگرزیدو چی پیغمبران پا کمزی کشیوی دی پا کمزی که دمک کرده دا آغا زین اغوی سجول کرو گیرجی تجول کرده من أدركته الصلاة في هذه المساجد فليصل ومن لا فليمضي تاسو باني چنا منزو وقت بحر ذكر آغا منزكو إلى الله دازمك كده طول دا جمعات دا إمام ابن أبي شيبة رحمه الله دا رواية رولي دازمو دا پردير فايدة من خبر آغا ها كسوك دا اعتراضو كي چي دا عبدالله بن عمر رضي الله عنه مبارك رزي چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا کمزی کی او دسماتے کرو دبم آلتا او دسماتے کرو پا کمزی کی بے منز کرو دبم آلتا سورلے او درولا منز بے کرو ولی دے نو خبر دے مسئلے نا الجواب عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ مدہ کر دے پارا نہیں کرو جزا برکت اخلم دے دیزی نا اگر دے کر دے پارا کرو ویزا تابیداری کم دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرق دے پری دو کی گورے دا عرفات دے دیرے تخیجی دا غر تخیجی دا برکت غستو دا پارا لکہ عام خلق چکے یو سڑے دے دا عرفات دے غر سر خواہ کی ودریگی وی رسول صلی اللہ علیہ وسلم دلتا ولارو مگدتا وی رسول صلی اللہ علیہ وسلم استاد سمت دے زی برکتی دے زکا ولتا رازی وی نا زکوانم چیزا ما دا حج دیسی وشی لگا سنگ چی پیغمبر کرے ادویم اچی دیر دی زمان دا یاران ازمون ملکونو والا دوی دا برکت دا برکتونو والا ازمون دا خلق اکثر پر برکتونو مئین دی دا پیغمبر سرے کار نیشتی سی بکار دی برکت نو دیدوانو که دا کمیو کار ناروا دی دا اول قسم دا دویم باری منگ اعتراض نیشو کولی زکی چاگه دا کار دی دا پر نکی جی ریزی که برکت دا پیغمبر را غلی دا نا دا کار دی دا پر کیوی پیغمبر دلتا ولالو او زغوانم چیز ما حج دا چا پا طریقه شی رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر طریقہ شی دلتا یو بلا اہم مسئلہ آگا دا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا مرگ نباد دا غد آثارونا برکت انسان غستیشی او کنا
لکه ویخته کپڑی او دیسی بلسه دینا برکت اغسطیشی او کنه منگه دی جواب بدیسی ورکو گوره تفصیل بکو کچر تا ثابت شوا یقینی چی دا اثر دا غد اثراتو نده بیتی برکت اغسطیش خود دارت زوی ما چی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا آثارو نا باقی اثرات سوام که نادرن سا زیکی یو سا دلیل و سریا غد جدا خبره دا نور اکثر پا یه نیٹ که و انٹرنیٹ که چی سق قسم قیسی خوری یا طول درو بودی تصویر ورکڑی دا جیوی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چوغاوا او پا تورکیا کی داغوی اخت پراتے دی او پا مصر کی داغو پیزار پراتے دی او پا پاکستان کی خوی حرس دی پاکستان کی حرس دی او ناشنا داری چی دا حرس دا بریلیا نو سرے دی دا سی کٹوئی بے جوڑا کلی پخانے سٹیل کی نن سبا سسن کی رازیزو بازار تا آغا بازار تا چاگر دی دیسی لوخ خرسی لکا آغا سار قدیمہ کی چرائیس تب او تا حیران شی تب نن منگیو دکان تیلیو سہر سا سامان میں آغستو نو داخل سر سا سامان پرو تو آگے دیسے مات شیو شیشے ماتو او رنگ تی تلیو مو تیمہ پا دی تسکی دا دی زورن کرے وی دا پا دی خرسو کنا پا دی خرسو چی دا دیر پوخانے شی دی شیشے مات شی دی او رنگ تی تلی دی نو وی دا خلک دیر پا شو قلی چی دا پا سار قدیمہ کی مراد تکو مکسر مراد ما سرو وی پا دی من خرسو نو دیسی ششی با جوڑ کی او نوم بولیلان دیور کی دا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا عبود اسکو گیلاس او زمانگا خون بیا تحقیق محقیق ہونی چیز من خلقوی او لپاس وقت داولی کی وی کپا اللہ و پا آخرت تی ایمانی نو مخ کی بے شیر کی او شیطان بری منکیم او دی مخی تا سبحان اللہ و تلی کی او مخ کی لی کی نو منگ دا ویو کچر تا ثابت شوا چی دا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا آثارو کیو اثر دے یقینی بیتی برکت اغسطے شکی نیشی اغسطے شکی خوبیام علماء دا ہوئی من چی دا کم خپل شیخ سرا کتاب التوحید ویلو شیخ حیدر الدیلمی اللہ دا غب جون کی برکت ہوا چی دا یمنو آغا داوی وی دنن سبا حالاتو تا چیزو گورم نو زدہ فتوار کم چی نیشی ولی دیسی تا فتوار که نا وجه دا دا وی یقینی اثر چا تا ملاو شوی لانه دی مکا چا تا منگا داویو کشی او بیتی برکت اغسطیشی نو که دیشی سوک دی عوامو تا کمزوری دلائلو خی چی دا دا پیغمبر اثر دی اول تا دا فتواری دلی که یی نو بیتی برکت اغسطیشی نبیو بردیوون خلی لار بیا کولاو شو او غد پیغمبر پا اثارو کی نده دا یو فائده من خبر یاد سات دویم قسم جایز برکت اغسطه تبرک اغا تبرک برکت اغسطه دا اقوالونا او دا افعالونا ویناگانونا او کارونونا ویناگانو که لکه قرآن اسی زمان دیر عجیب زهن جور شهری کچھتا دیسی نیک سڑے وینو داگر پا دی بدن پوری لا سراکا گا او بدین برکت ملاوی قبر خواد گرز را گرز درگاہ دربار کے پریوز برکت بگی پروت حجر اسود بنی لاسون دیر راکا گا دیکی برکت تے برکت بدت ملاوش حجر اسود دی مسئلی تفصیلن رازو خو سبحان اللہ اگر کم چی دی برکت ندک کتاب داگر پری خواد دی کتاب انزلناه اليك مبارك الله اذا كتاب ما نزل كل دبركتونو ندك كتاب ده الله وي من كي تشاهد دينا بركات غسته ده دي بركات سدي على تبينو باز بركات بركات دير چاچي دا قرآن رواغستو الله بيد الشرك نبجكي ده سوم غد بركات عقيدة بيد توحيدي چاچی دا قرآن رواغ استو یو ٹکی ہوئی پا یو ٹکی بنی سونی کینی لس دای برکت تے کنا من قرآ حرفا من کتاب اللہ فلہو بہی حسن والحسنتو بعشر امثالیها خواہ دا دی برکت دا دے دا قرآن برکت دا دے پا کمزی کی چی تیی خلق بتا امامتی تمخ کی کئی
ده بركات شو كان الرسول صلى الله عليه وسلم بحديث يسوي يا أم القوم أقرأهم لكتاب الله كم جل الله بكتاب دير بويا بمحكي كيك خا سير بديزي كنا بقبر كي بلحد كي الرسول صلى الله عليه وسلم تبكلا ملا خخو أو قبر بديسي وتشي دوكا سان بمكي خلقا وحط بغزاكي قبرونا كم شيو دو دوكا سان بيخا خوالي يوزي الرسول صلى الله عليه وسلم أي هؤلاء أكثر أخذا للقرآن ودوكي كم يوتي دير قرآن بنا دير خبو يدو فإذا أشير له إلى رجل قدمه في اللحد شكلا بوتا شاي شاروك له يا رسول الله تد قرآن دير يادو ناغبه بدي لحد كيسكو أغبه مخكيكو دا بركت تيدا سيجي ها بركت تيدا قرآن بركت تيدا قرآن دادي چي سمرة تاتا يتونة يادي دمرة درجة بستا بلندي دمرة درجة بلندي بسكي بجنت كي بجنت كي سو درجة دي منغا نونية ابن القيم كده مسألة تفسير بين كده ام باچا حسين سل دا قرآن يتونة سل لي سا ها غط درجة سل لي او دا غط بمنس كي بيا وڑی وڑی درجی دی دا برکت تا قرآن دی برکت تا قرآن دا دی چی کلی وینو ایمان بدی زیتی یریگ بدا اللہ نا از رب دی مطمئن کی دا برکت تا گنا الذین اذا ذکر اللہ وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا مؤمنان أغدي جكرا دوي بمخكد لا تذكروشي القرآن ويلشي وجلت قلوبهم زرون ويريك وإذا تليت عليهم آياته دالا يتون دوي بمخكد ويا زادتهم إيمانا إيماني سيشي إيماني ديرشي دا بركت دا سيشي دا قرآن ندا مثال شو ببركت دوينا غانو التبرك بالاقوال خا يسربوجي تاخذ دويجي تبرك د كارونو افعالو كم بركه اشتغل كم افعال مثال بلدركم طول نه دوما لكن الله بلارك شهادت طيب غد عمل لي بركتي دا دي جل الله بتغنونه وبخي د شهادت شي سمر فزائل لغلي غد طول دا بركت تيك الانفاق في سبيل الله لا لا بلرك مال خرچ کول دړي برکتي عمل له خلق سره خکول دړي برکتي عمل خا دریم قسم چې کم جایز تبرک ته دا به تاسو ناشنا فائدہ وري د سی خاص هيئت جوړول چې هغه برکتي دې کې دې تاسو زربو نشي زري بو كوم ان شاء الله خاص هيئات جوړول چې هيئات په شريعت کې او غ برکتي مثال د ډوډۍ د پاره راجم کېدا د ډوډۍ د پاره راجم کېدا ډوډۍ خوراک د لوخي د غاړو نه خوراک ډوډۍ چې کله وخوري دا غي نه بعد ګوتي سټل د ټو برکتي اعمال دي يو حديث وبيو دليل جزر مطمئنش رسول الله صلى الله عليه وسلم اجتمعوا على طعامكم خرج كوي يوزي كوي او دا الله نمي هذا وي يبارك لكم في الله بقي سوا چه بركت بوي تا چه دا حيات جوڑكو دا چه راجم شو يوزي كي نستي دا بركت عمل له زكا يو کس راغب رسول الله صلى الله عليه وسلم يا رسول الله روطي خرو مري گنا يعني تمام خيال کري گنا ويغاخونا مستلشو آخر کی سوئی وی غاخون مستری جنور کار میں نورم کوخو غاخونو خراب کرو رسول صلی اللہ علیہ وسلم اتیوی کی دیشی تا سیتا یوازی یوازی خوراک کرو طول یوازی ناسی وی آو یا رسول اللہ ویزا که برکت پکی نشتی تا سو یوزی خورینو برکت بپکی راش یو حدیث کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم سوئی البرکت تنزل فی وسط الطعام برکت تا خوراک بکم زیر کزی منسکی فكلوا من حافتيه ولا تأكلوا من وسطه بلوخي ده غالو نخوراك كوا منسكي خوراك مكوا يو حديث كي درزي رسول صلى الله عليه وسلم خوراكو كي نقوتي دي وسطة فإنه لا يدري في أيتهن البركة كي ديشي آغا بركتي خوراكم دقي كم جستابو دي قوتو بورن خطي دي خا سلورم قسم تبرك
یو د خوراک د شینه یا د سخاک د شینه بعض د خوراک شینه دي سړي چې برکت ته بعض د سخاک شینه دي چې بای کله برکت ته چولې مثال په درکم او ټول تفصیل نه بیان درستیم ته اوسه مثالونه بیانو لکه گبین د زیتون تیل کجورا الحبة السوداء طيب الدليل رسول الله صلى الله عليه وسلم كجور مبارك من أكل سبع تمرات مما بين لابتيها لما ديني وكجور يو حديث كرزي عجو كجور حين يصبح سهر تيمكي لم يضره سم حتى يمسي دلبا زهر نقصان نشي وركوله ده بركة تسشو ها بركت كجورو يعني خوراك دشيشو خا الزيتون تيل مبارك رزي كل الزيت ودهنوا به فإنه من شجرة مباركة الزيتون دا تيل خريم أو مالش بمكوي ولي ويزيك جدا بركتي وني نارا وتري ما تفسك سات مخي بركتي ونا الله بونا كم بركتة شوالي ديز قبل تيلو كم بركتة ودا فايدة لدينا زمون دا بوختانا خلق ندي خبر زيتون دا تيل ندي دا عرب خلق دير استعمالي او اکثر دوی چې پخله کې د زیتون په تیلو کې وکي د لري برکتي خوراک ته زیتون د تیل د میدی د پارم خدي د جسم د پارم خدي د رګونو د پارم خدي د اډوکو د مضبوطولو د پارم خدي ډیر زیات فواید دي حدا اسم ګوره خوړېش او په سالن کې هم خوړېش او مالش تم کولېش ډیر فائدمن او مبارک تیلی خبر می دی پر روزه چی مبارک تی خواه پس یحینو که دا حدیث تی الحبت السودا شفاؤن من کل دا حبت السودا هر بیماری شفا بکیا چو اللہ چوری دا الا السام مگر مرگ یہ مرگ دا بندر آگے بیری نیشو اگر والے خواه رسول صلی اللہ علیہ وسلم سوی دا حدیث می زیان تر آگے دا خکل مثال دے السحور کلوه برکا پیشمنی خوراک سدے د پیشمنی خوراک برکتی خوراک دی د برکت شو په خوراک پنځم قسم جایز تبرک د زمانی نه دیسې برکتی زمانه چې بایک الله برکت اچولی د تبرک مشروع دی مثال رمضان میاش برکتی میاش ده کنه لیلة القدر د شپې اخرنی عیسی د پیر ورځ د جمرات ورځ د جمعې ورځ د ذی الحجه ورنی له سورزی د ټول سری برکتی وختونه دي څوک چې په دې کې عبادت کوي د الله الله ولا اجر ډیر کوي د برکت ته کنه د څه دی برکت شپږم قسم چې کوم مشروع تبرک ته جایز هغه ځایونه چې الله پکې برکت اچولی دی د تبرک جایز دی برکتی ځایونه کوم یو دي مسجد حرام مسجد نبوي مسجد اقصى بس ها جمعتون طول دي جمعتون طول لما كي مسجد قباء ها مسجد قباء او بيا طول جمعتون طول بركتي دي الله سبحانه وتعالى حرام ببارك سوي ان اول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركة دیر زیاد برکتونی دی با حرم که دیر زیاد برکتونی دی هدایت تا ملاویگی سکون اتمینان سوابونا اجرونا بشمارا در طول برکت تیکن خواه مسجد اقصا سبحان الذي اسرى بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصا ما کسی دی الذي باركنا حوله اللہوی دا مسجد اقصا پا خوشا که برکت تی مسجد نبوی هم برکتی زیده حديث كده رجي رسول صلى الله عليه وسلم صحيح حديث من استطاع منكم أن يموت بالمدينة فليموت تاسو كي سوك بمدينة كي مركي ديشن بمدينة كي دي مرش ولي فإنه من مات بالمدينة شفعت له يوم القيامة زبول شفعتكم بعض لو عدونك رجي لا شفعت يا شفعت مدينة بولا شفعت كي نبركتي زي شو كان الله يمون طوله ده په مدینه کې مرګ نصیب کی دا به تاسو لپاره سمایو مثال درکو چې دا برکتی ځای دی خو دلته دا فائدې د ساتې حرم برکتی ځای دی
نو دیوالونو پورې لاسونه راښکوده جایز دي؟ نه دي. دی ورونه یا د هغې ځمکه باندې لاس راښکوده، په خپل بدن راښکوده جایز دي؟ نو که تا باندې څوک اعتراض وکړي چې تا خو لږ ساعت مخکې ووي چې ان اول بیت وضع للناس للذي ببکه مبارکه، دا خو برکتي ځای دی، ته ما څنګه منع کوې؟ نو څه جواب به ورکوې؟ سبحان الله، دغه جواب دی. برکتي دی په دې معنی باندې چې دلته به ته عبادت کې په طریقه د رسول الله، نو برکت به درته میلاو شي صلی الله علیه وسلم. برکتي داسې نه دی چې ته پکې د ځان نه کارونه وکړه. یوه دویمه برکت، اوس کعبه، کعبه برکتي ده که نه ده؟ آیا د کعبه داسې برکتي ده چې خلکو له برکت ورکوي؟ نه. برکت یې څه دی؟ برکت یې طواف ده. سبحان الله، نن تاسو داسې ویخ ویخ یې چې ګوره سم خوړلي یې که. برکت یې طواف دی، په دې طواف باندې ته د اجر میلاوي. برکت ته دعاګانې دي، برکت ته مقام ابراهیم سره دوه رکعته لمونځ دی، دا بې شماره اجرونه. دا برکت، دا برکت نه چې ته د هغې په غلاف پورې نښتې. مخکې ورځو کې پاکستان کې یو کس مړ شوی، مشهور مولا، او په دې سترګو باندې وته د کعبې د غلاف تارونه ښودي. چا سوال کوي چې دا تارونه د کوم ځای نه وړي؟ ما دا پټۍ کنه، یو لاړ شي یو تې پټ کړي، بل لاړ شي بل تېره وباسي. ما په خپلو سترګو لیدلي دا تارونه تې وباسي. نو د غلا تارونه وته اوس دې ته وګوره. ځه یو شی پټ کړی د هغې بیا مړي ده په سترګو کې، وایي چې الله یې وبخي. نو د غلا شی دې بهیې کېښوده، وایي چې الله یې وبخي. څه ناشنا کار دې وکړو؟ دویم د کعبې غلاف، دا خو د سعودي عرب حکومت جوړ کړی. دینه ته څنګه برکت اخلي؟ دینه ته څنګه برکت اخلي؟ مقام ابراهیم برکتي ځای دی که نه دی؟ څټلی شي نشي، ښکلولی شي نه؟ برکت یې دغه دی که نه؟ ته ورسره خوا کې دوه رکعته لمونځ دی، ګنا برکت شو که نه؟ حجر اسود برکتي دی که نه دی؟ دی. آیا په دې چې چا لاس راښ کودو دا سړی برکتي شو؟ داسې برکت خو دې کې نه چې تقسیموي. برکت د دې څه دی چې کله تا دا ښکل کړو، الله به درله ګناهونه وبخي. دا یې برکت ته لګي. یو حدیث کې داسې راځي چې ګناهونه ریجي. یو حدیث کې داسې هم راځي، وایي د قیامت په ورځ به د حجر اسود د دغه سړي دپاره سپارش کې ګوی به ورکوي. دی څه شو؟ دی برکت شو. خو نه دا په دې لاسونه راکاږه، بیا په بدن راکاږه، بیا په لاسونه راکاږه، بیا په بچو په سر راکاږه، بیا په کپړو راکاږه. دغه طریقه موږ ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم ښوولې ده؟ نه ده ښوولې. ما تاسو ووایي که نه، زموږ دا خلک په دې برکتونو مرکتونو ډېر مین دي، حالانکه الحمدلله زموږ په شریعت کې برکت شتي، تبرک شتي. خو هغه چې کوم موږ ته ښویه شوی، دا ولې ته د ځان نه طریقې پکې جوړوه؟ ما پخپله یو کس لیدلی و په دې حرم مکی کې، هغه نوکران خادمان هغه صفایي کوي، هغه ورسره هغه وګتونته کې برش، یو خو د اوبو راښکودو هغه ربړي، یو د صفایي هغه مالوچ غونته کې باندې څه شي نه جوړ کړی، ډېر غټې پلني هغه دې سې راښکودو سپوډ کې روان، او یو پسې ورکته شو، اوس په هغې لاس راښکودو ښکلې کړو، بیا به دې سر راښکو. ما ودرو، ما څه دي؟ وي برکت. ما برکت خو دې سم ډېر شي خولې ته واچو. د کچري ته ګورې برکت جوړ کړي، دا په ویښتو کې چې کومه دوړه ولګوله، دې ته برکت وي؟ څه شي برکت په دې برش کې دی؟ دا خو حکومت جوړ کړی برش دی، دې صفایي دپاره، دې ګندګۍ دپاره، دا خو دوړه پاکوي، دا خو ګند پاکوي. ته برکت، برکت ما په دې کې دی، دې کعبې سره ودرېږه، الله ته سم وجړه، دا برکت دی. د کعبې برکت دا دی، یو دوه رکعته لمونځ وکړه، په ګنټو پکې ودرېږه، اوږده سجده ولګوه، الله ته دا برکت دی. خو دا خو برکت نه دی چې ته راغلی دلته دا ښکلی. یو کس ټلیفون میلاو کړو، په طواف کې ما ولیدو پښتنو د کعبې دا غلاف یې نیولی دی، ملک ته ټلیفون میلاو کړ، او اوس ولاړ یم، غلاف مې نیولی دی. وایي لکه دی وبخلی شو. د څه نیولی؟ غلاف یې نیولی دی، وبخلی شو. دا کوم نظریه ده زمونږ؟ کوم سوچ ده؟ دا کوم اقسام چې ما ذکر کړو شپږ، دا کوم تبرک ده؟ جایز که منع؟
جايز وسرزوق من التبرك له أغلب دو قسمة دي يا بالشركي أو يا بسي يا ببدعتي ده تقسيميات ساتي ولا ده رحم دي أو ده أسي بتشابه نشأة فتوى وأنا لقوي لكن جنن سبعة فتوى مشينان دير فتوى ركولو ولا دير زيادتي وسدري مسخوطن شيء درس لاتلمه د دین یو سو منټ مخکی یو سړی گزرخ کو د پټور مسلمانانو او عوام باندې ودا اکثر کافرانه دي یو فتوا غدي بالکل د مسوتن منځنه یو دو منټ مخکی د فتوا جاری شو یو سره وګیما باسو کو څنګه ولی استدلالات د موسی علی السلام خلاف چې چکړو کافرو کنو نو موسی علیہ السلام پیغمبر نو تے پیغمبر جس تے خلاف ورجو کڑا کافر کی د موسی علیہ السلام سے چہ دشمنی کڑی دا کافر کی ولی وجہ سلا پیغمبر نو جو زما سے سوک دشمنی کی دا کافر تے پکا دنیا کی برو دی ودے کہ ندا تقسیم یت ساتھی چہ بده فتو کی لو گزارا او کئی تبرک برکت تے وشینا غست کل شرکی او کلا بدعتي او كلا جايزي جايز من ذكر كلو جايز من ذكر كلو وصل زودا جا شرك كم يو دي اغدي سي يو سره دي ده قبر بخواكي بروت لك ودن اغلي ويدا بركتي زي دي وستي خد تفصيل معلوم كفتوه ونلقى صبر وسنگ بركتي دي ويجي دي قبر كي جسوك دي دي بركت وركي بدي قبر كي جسوك دي سور كي بركات ور يا دا قبر درغا خلقو لبركات ور كي يا دا ونا يا دا غط يا دا بود دا كم شرك دي شرك اكبر دي كاسغر دي اكبر دي ولي لك سات مخي من باولي كوي چي بركات ور كول دا چا كار دي دا لا كار دي دا شرك اكبر شو كلنا كلا بدعاتي ودا ديري او غدي سي چي دي يوشين بركات اخلي او دا یقیده ده چه اصل برکت ورکون که سوک ده اللہ ده خود ده ده یو دیسی شین برکت اخلی او با دیسی طریقه اخلی چه شریعت ندخوله او دا دیر زیاد چه مثال لکه تبرک پا نیکانو خلقو اولیاء و صالحین علماء زمان پا ملک دا دیر دیسی دا طریق روانه اغا دیسی چه دا پلانی مولی سیب صلی اللہ اسم الاؤکا دولا سون جخ بیا دل سونه دیسی او بل پوری اومگا او بیا بدی بدن راکا که در سر پارا برکت تا پارا دا عمل سده بدعت خاکی او سره داوی چی پیغمبر نخواغسته چی تالک سات مخ کوی چی دا پیغمبر پا ذات کم برکت تا پا سارو کم دا جواب بیسکه اخاسو لکه یو پیر اغا تاہر زدی تاہر او الیاس کی کڑ وڑکی بار چی ناس تا کم یو دے تاہر قادری ہے تاہر قادری یو پیر تقریر کو پا اسلام آباد کی او خوالے پیر آگلے ونو خوالے وچکڑا پا دی ٹیشو باندی او دا ٹیشوانی دی سے دا خود دمرا خبیسان دی دا خلقو دا قیدے خرابی نو ٹیشو جیب کی کیدہ کنا اگر اسکو دی خلقو تے غزار کو نو باقی چی کم غوغاو جگڑوش یو وی جیوی دا سیب خوالی زمان دی او بلوی دا سیب خوالی اگر زمان دی او دا تبرک شرید کشتی یا ناس بیو سوکو لبخبولا سیگ دی سوک پسر او سوک پا اوگو ولی او جی برکت برکت جی برکت زمان پا کیلی کیو مخ کیو ملاتی ارشیو زمان وارد سیب قیسا کولوی وی خلکو با پتول بو او با پتی کی بیلاری تو کلی سر پارا برکت تا پارا دا سیب پلالو کسی دے برکت تے بلکہ والعیاذ باللہ اللہ دے مجھے دیس عقیدون ساتھی خواتہ بے زنانر اتلین و دا زنانو پا دے خلقی بے ملاڑی تو کلی آغو با دا سخو شالو آغا برکتی مخکی ورزتا اس نماوی لیو گنا یو پا کی موقع تو سوٹی والی سرکار کمیو سرکار سوٹی والا سلیو سوٹے ہو لازکو سردہ سیولا وڑو سو باڑے او چی خوالی زین سر بخرے
ده طريقه ده مغرب اليو برو كده نو دي برا ناس دي او داخلك دي سبولين كيزي او چه سوك رازي دي سر نولي وكرنگ بباسي ديش اچه بحرو جي دا سر ديش او گري لگا غريب خو کده ايخو سبولي نيش دا بخا برکت ته سرون نولي بيخ بنیادو استو برکت ور كي نابلزم يو وري دو پا افغانستان كي یو درگاه یو قبر دی وی دا چه سوک نسوار پری دی او نیشی پری خود دی نو آل تا دیلار شی آغا خپل دبی دا نسوارو آغا با دا پلانی سی قبر لپاس کی دی یا لپاس دی پی زورن کی نو دا آغا دا قبر دا نسوارو دا دبونو دیش دکو چیزی تا استا سو امین قبر بکی دک پروتو خد دا خود چه تا دی ورز دو سامانو کاروبار روان دیز گیش دیگه شینو خرسی گیم کنا خرسی گیم دا خلق را روان دی او نسوار رو در بیگ دی او سوکی برا بطار و تزوران در پا ایکی پی او بیزی نو می وز دهو سو گوار لمای سن سک کار خوی پا دی لگ دغا خبری لگ خدق کردی دو که سوک نسوار پری دی نور دکر با شریط کشتی دا چکم زمان با دی ملکونو دی روان دی نشتی دی دلاز خوزمونگا پا دی ملکونو کی برکت نشتی پا کور کی برکت نشتی پا علاقه کی برکت نشتی چی من کی توحید نشتی اللہ سبحانه وتعالی دی من کی توحید پا صحیح معنو سر راولی نو دا تبرک دا نیکانو خلکو ناغسته دا ناروا دی من دا نو چی نیکانو خلکو کی برکت نشتی برکت پا کشتی ها برکت پا کسنگ دی علماوی برکتهم برکت عمل دا دوی دا برکت تا عمل سر تلالی شوی دی سنگا لکو سی علاقه که علم دی دا علم سا دی برکتی دی کنه دی دی وی سنگ برکتی دی برکتی دی سی دی چی دا علم نی خلکو فیدو آغستا برکتی دی سی دی چی خلکو تی حق بیان کو برکتی دی سی دی چی خلکو تی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم طریقه وازیا کرده سا شو برکتی شو نو دا برکت پا عمل کی دی پا ذات کی ندی نو پا دی خبر اب لگ سو چکے دا علیم پا دی ذات کی برکت نیشتی گو دا برکت پا سکی دے دا علیم پا دی عمل کی دے او کچر تا دی علیم دا عمل پری خو بیاو برکتی بیاو نئی خد چی پا ذات کی نی بیا خوامی شی خو پا ذات کی برکت دا سب دا پیغمبرانو دے ذات کی برکت تا چا دے دا پیغمبرانو دے اس نیک سڑے دے برکت پا کشتی خو برکت پا ذات کی نی برکت پا سکی دے پا عمل کی دے خا درشان یو منع او ناروا طریقه اغا دا دیسی زیونو نا او دا دیسی علاقون برکت اغسته والتا تلدی دا پارا جدا برکتی زیده چه اغا شریط کی نیر آغا دی لکه ما تا استا پاولا کیوی دیس زیونو دا تلدی علتا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تلی یا وخی تیر کردی غار حرا که بڑیر ناسی زمانگ دا خلق وری وی دا برکتی زیده دو رکاتا موز پا کی موکی پا دا غی که بناسی با جبل نور کی عرفات دا پا میدان بانی چا کم غر دے دی اس فضیلت نیشتی دغزی کی بنایسی برکت تا پارا دیسی نور دی زیین دی آگا مسجد نبوی گھوڑی اصفا مروہ آگا وندی تا بختلی برکت تا پارا او دعاگانی غواری ویدا دا برکت تا پارا او دا رتویم مسجد حرم تا منزل نیزی گوری کم چی اصل برکتی زیده علتا نزی خوب دی غره کدیر خوش آلی سخت چورتی برابر شی چی دی غره تا بروخی چی تصورانمو باسی اللہ وڈیوم و چلی خواه مدینه که خودیر شی زینه دی اگا وہ جمعتون چی دی او دروغ قصه مشهور شی دا جمعت تا پلانی او دا پلانی او دا پلانی اخوال الحمدللہ حکومت بن کردی دی تی خودی بیا ملتا ورسی ایو جمعت سر زخواه که ولانو ماغی تا تالا چوری حکومت نیو دری کسان و تدیسی ولان لی او دی جنگلکی دیسی دن نرا سر ورنن باشی او دری ونو پختانی دی بیا دیسی او گوری او بلتا خو ما نپیجنی چی دا پختان دی نیو بلتا او راغیلی دا بحر نو وجه داو چی ما دا غوی پا دی غار که کارونه ولی کارونه چی و دا زورنی دا بحر نراغیلی دا یو دی بلتا ہوئی چی یرا دا خو غیبن کرده زی
سوكو بس دي يجي بيكو كنا دلتا بدورة كاتو كار منغا كار لا تب أسيقون بوي چه منغا ورغلو خو وسودر بوكومة دو تتالا چه ولو بيمي پوه اكلو پوه مكلو ما يرونو دستاسو دا كار چه دا غلط يو خدا زي تاريخي تاسو چه كم وي دا ديسي نده دوهم كشو نو دي دا پارو بيدا ثابته چه آي دا ديسي براكتي زيره چه دلتا بدا دا كارو نكي دا كم چه تكي باقي لك ديسي خپون تكي شو لانو خبر اجرات پرينه وات نو دا کارونه نارواري دغه شان ګټه ونه اغيله تلج شريط اغه ني ثابت شريط نه دغه کار نو دا سدي دا نارواري د متوسط دي باب پاول کی تفصيل بیان کو لګ وخت پاتې لري وسو من تاو بدی کی او ایت ویل کی مؤلف رحم الله دا غینه بعد ایت راوړی دی دا باب چې شروع کو نو ایت راوړو وقول الله تعالی أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى سورة النجم كداية تنهي اللات مشركان وغدري بوتانيات كليدي لات عزى مناة يسألي بوجي شيخ محمد بن عبد الوهاب باب شروكو د بركات بموزو باندي لار بوتانو لا لات وعزى ومناة دي سرسكار دي جواب دا جي کاری داده چه غوی بم دی بوتانو لدغی ده پارت لکنو ایده مگل سر اکی برکت راکی بندگی بی کول داغی اللہ پی ردو که فرأیتم اللات والعزة ومنات الثالثة الاخرى خواه مختصر تعروف ده دی تکی اللات اللات دا یو سڑیو دیندار سڑیو او دبوی دا ستوان او دا پا غلو کی پا پیو کی پا اوبو کی بے ماتول او دی حجیانو لبے ورکول خزمت بے کول دا حجیانو دن ایک سلو چی کل مرشو خلکوی پا قبر باندی قوبا جوڑکڑا درگاو دربار تی جوڑ شو خلکوی عبادت شروع کو نو دا غین یو بوت جوڑ شو دا غین اسا جوڑ شو بوت او دا د طائف په طائف علاقه کې رسول الله صلی الله مغیر ابن شعب رضی الله عنه هغه دوران کړو داسې تقریبا ول عزا عزا دم یو بوتو اصل کې ونه خو د ونی بندګی چې کې بوت جوړ شو کنه په دې ونه باندې لپاسه آبادی جوړ شي او په دې لپاسه غلافونه پراته یو علاقه هغه ته نخله علاقه ویل کې د مکه او د طائف په منځ کې د مشرکانو بد دي بندګی کول د ونی رسول صلى الله عليه وسلم خالد بن الوليد رضي الله عنه قالوا فتح مكة بعد جلال شو دغونا ورانك أغدا غزة وران كده ومنات الثالثة الأخرى أو منات بوت تام يو بوتو مشلل علاقكو مشلل علاقيته ولا كيجي دم ديني ودم مكي بمنسكي رسول صلى الله عليه وسلم علي بن أبي طالب رضي الله عنه قالوا دديه دبارة جد غبوت سكي دورانكي المناسبت ده دي آيات ده باب سراغ واضح ده چه سنگ چه اغوی ده بوتانو ده پراتو ده برکت غستو ده پارا اوی ده بوتان خلکو لبرکت ورکی ده حاجتو نبورکی ده ده که ده که ده شرک و کفر ده نو ده قشان مسلمانانو ته نصیحت شو چه تاسو بردوی پلار بانده نزی پا ده باب که یو حدیث پاتی شو او بیاد اغین بعد چه کم مسائل ده باب نروزی طول اغا پاتی شو غم انشاءالله پر نوان درس کی ذکر کو او زه پا دی درس کی منگ سرا دا ناشنا خبر داو دا خوشحالی خبرم دا پا دی درس کی پا منز کی فضیلت الشیخ ابو عمر عبد المنان سیب شیخ الحدیث والقرآن اغب درس پا دی منز کی راننو تو زه دا شیخ سیبنا ما فی غوارم و بخانق غوارم دا دی بیادبوی چلوی بمخی ما خبری وکڑی خو ما درس روان کردیو او کچر تا ما تا دا مخ کی نپتوه چه شیخ سیب رازی نبیا ما دا غوی پا مخ کی خبری نکولی خدا دا اوچتو خلکو دا نیکانو خلکو عجزی او دا نیکانو خلکو دا اوچتو خلکو اخلاق دقی چه غوی همیشه زن کمزوری گنی خو اللہ سبحانه وتعالی دا غوی اغا مقام دا خلکو بزرگنو کی خدی ری اللہ سبحانه وتعالی زمان دا شیخ سیب حفاظتو کی اللہ دا دیو بجون کی برکت واچه حدیث از امید درس اختتام تورسیدو انشاءاللہ باقی مسائل دا تبرک و دا برکت ببارکی
أغب بروانا أفتكي بركو. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.